모르게 어, 나 화가 또. 응? 너 보송 스크리? وس قسم سگ د سره پیڅر کنا ګیر د اوسې د لرګینا تاسو سای باندې کړو خپروت وس پیو د کی کر باندې کما نه دا مغه یو ښه شو بیا ما ته خو هغه یو لای نه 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 اخو ستاونه کې بچو دا خاور چې ته نمشتی دا سوله ده شکر نخونده لگه نوز داسی گیر شو چه آوان خواهری توتو دای سوڑا وا ہا مے دای سوڑا وا نمو دے گوجے خپ دا گڑی شیشٹیش کو ٹرنی کی وترو نا مانا نے گول دا سو تو دو نا بوین یارا ڈر مار دور سی گا فولی سپی ناسل لخه یل چیش ناسل اون نر خو بایینو سمای خا خلاص او دی خا نشتم وال شوشن ونه کی ده خا دای تاسو نه چرګ خوړلې منډه اوس ور شوشن راشا منډه ورشه په خولې ته نه غول راوکا چې سپېز خوړلې سې یې نه بيدو سپېته ما واره دې خلې نه شو شان ته پاو کړو چې ته مو بولو هغه هغه واله وکنه زه دا نه يم چې شوشن دې سره کولو نه مرا غد سیزان تا کر سترگی هم انتا پا ٹکڑی شوی This is Jekyll. Da khomala da ve takhpin